اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه عزيز مينوال لكيو برودكشن طرفا نن زمون یو داسه غونډه سره چې کمنو وا ملاقات کیږي چې هغه د دې عرب امارات دوبای کې چې کمنو غونډه بلل او د هغه مقصد صرف داري چې خلکو د روزګار لپاره دغه سره ملاقات کوو چې په هغه کې زمونږ ډېر غټ غټ منیجران او چې کوم بغیر سطح باندې کې خپل کاروبار روان کړی دی یا چې کوم په جاب باندې دي هغه د هغه خلکو لپاره جاب ګوري چې کوم کسان بې روزګار دي او خاص کر د خپل پښتونخوا وروڼو لپاره نو په دې کې د هغه هیڅ سیاسي بیان نشته دی او نه سیاسي مقاصد دي صرف د خپلو پښتونخوا وروڼو لپاره چې کوم دی روزگار کا دل او غیب برا خجول چکم دا دا غیب مقصد دے اس منگا چکم دل دا کہ سو غنڈا ناس تا نا غیب سر منگا ساسو ملاقات کو چکم تولین چکم دل سم مقصد دے او دا غیب چکم دل کم مشن دے السلام علیکم وعلیکم السلام ساسو نامت سر جی اما جی محمد نعیم خان نام محمد نعیم خان دے او دی بوست چکم دل اخفل بارا کے دا اخفل دا دی غنڈ بارا کے چکم دل تا سو خبرو کچی دے جس سم مقصد دے سوجی دی بارا کے بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا جی زمونږ یو گیدرنگ و مونږ یو کال مخکې پختون ایچ ایس ای کمیونٹی گروپ جوړ کړی و نو د هغې نن اینورسری وه یو کال پوره شو. په دې کې مونږ صرف او صرف پښتانه روچتول غواړو چې پښتانه کم ځای کې هم دي په یو ای کې دي لا په هغې په مډل ایسټ کې دي لا بیا په پوره دنیا کې دي نو دا گروپ مونږ دې مقصد لپاره جوړ کړی چې مونږ د پښتنو هیلپ وکړو. زمونږ ډیر پښتانه ملګری دي هغې سره ښه ایجوکیشن دی ښه ایکسپیرینس دی خو هغې د هغه باوجود هم لا ډرایونګ فیلډ ته لاړ شي لا بیا داسې بل فیلډ ته لاړ شي چې هغه ایجوکیشن هغه سره سوټ کوي نه. نو دا مقصد صرف او صرف زمونږ دا و چې مونږ د ټولو پښتنو ملګري دا ټول پښتانه ملګري په یو پلیټفارم باندې راولو او چې څومره هم دي مونږ دی سره نالج شیر کړو مونږ دی ته هغه ایجوکیشن وښیو چې کوم ایجوکیشن د دې شته دغه سره چې کوم فیلډ دی هغې سره هغه سوټیبل وي او دې نه بغیر هم مونږ یو دغه دا کوو یې چې زمونږ څومره هم دا ایډمنز دی ما سره تقریبا په ګروپ کې 29 ایډمنز دي. نو زمونږ یو مقصد دا هم دی چې په پاکستان کې څومره غریب فیملیز دي نو هر میاشت کې مونږ هغوی هم سپورټ کوو یې هغوی فائنینشلی سپورټ کوو چې څومره مونږ نه کیږي او د دې نه پس چې زمونږ څومره دغه دي جاب لیس ملګري دي پښتانه نو هغوی سره مونږ منډه وو یې او تر هغې پورې مونږ هغه سره لګیا وو چې تر څو پورې هغه ته جاب نه ملو شوی او دا زمونږ بس صرف او صرف مقصد دی چې مونږ ټول پښتانه یو ځای کړو او د دې مونږ مدد وکړو. ډېر ډېر مننه جی. دا لکه زمونږ پښتانه وروڼو د مخکې کېدو لپاره چې کومې کومه غونډه راجمع شوې دا د دې نور لکه سیاسي څه مقاصد په دې کې نشته دی صرف دغه مقاصد دي چې زمونږ خپل وروڼو چې کوم دی لکه پورته شي لکه د بل د محتاجۍ نه یا چې دوی کوم خبره وکړه لکه یو سړي څه کبه چې کوم ښه ایجوکیټډ به وي او هغه څه کبه لکه بل سلار نه مخکې د تلو دپاره ټول دروازې د بندې نه غریب ډرایونګ لکه جاب پر لړ شي نو ډرایونګ د هغه مقصد نه لګه او نه چې کوم هغه چې کوم تعلیم باندې مور او پلار کومه خرچه کړي نه هغه هغه فیلډ نه وي خو هغه د مجبورۍ د لاسه چې کوم دی نو هغه په هغه فیلډ ته لړ شي. نو زده کړې دپاره دي دا ملګري راغونډ کړي دي چې بهي لکه کم کسان داسې دي چې هغه ایجوکیټډ دي نو هغه بهي زمونږ لکه واټسپ په دې باندې نمبر باندې شته دی دوی به هم خپل نمبر درکېدله نو چې څه قسم لکه ستاسو خپل څه کامنټس دي نو هغه مونږ ته راولېږئ یا چې کوم دی کې شامېدل غواړي په دې ګروپ کې نو ان شاء الله تعالی هغې دپاره زمونږ دروازې هر وخت کلاو دي. خلی دا زمونږ بل ملګری دی دې سره مونږ سره تعارف کوو دا چې کوم دی ایډمن د دې پورا ګروپ چې کوم دی نو یو خاص رکن دی نو دې مونږ سره خپل تعارف وکړي او خپل خبرې وکړو جی. اول خو زه ډېره شکریا ادا کوم تاسو چې تاسو راغی او تاسو دا قیمتي ټایم زمونږ کمیونټي لا ورکو دا یو ډېر ښه اچیومنټ دی اسپیشلی نعیم صاحب او زمونږ ټول کسان چې کوم دي دا هغې په اتفاق باندې دا یو ډېر زیات زمونږ یو خواهش و. زه او نعیم چې کوم دی دا نن نه تقریبا کال مخکې زمونږ ملاقات شوی و او مونږ همدغه رنګ څنګه چې نعیم صاحب دا وفرمایل چې لکه زمونږ پښتانه شته او ډېر ښه کوالیفایډ او ایجوکیټر خلک دي چې په دې کې زه تاسو ته وایم چې ایل ایل بی ڈگری ہولڈرز دی ڈاکٹرز دی آرتھوپیڈک ڈاکٹرز دی اور ایون چی لکہ ڈبل ایم اے اور مطلب یعنی دا ایجوکیشن پہ لحاظ سر چکم دے اگے بالکل یعنی ٹاپ کرے دے کنا پر یونیورسٹیز مان دی پر کالجز مان دی او بدقسمتی دا چی او کمیونٹی نشتا یو پلیٹ فارم نشتا اور دا پلیٹ فارم دا وجہ نا اگے سنگ چی نیم سے فرمائل چی لکہ دا شنتی
ڈرائیونگ تا یا داسی فیلڈ تا ورسی چی آغای سر بلکل سوٹ نکی او دا دا پختانو دا پاری او دیر زیادت دا خبر ہم دا چی کلی و سڑی و تاوی چی تا سکار کوئی آغای سر ڈریوری ما یا کلرکی ما یا سیکیورٹی گارڈی ما او آغا چکم دے ایکچولی آغا LLB ڈگری ہولڈرز وی یا مثال ڈبل ایم ای وی دا دا پختون دا پار چکم دے سوٹ نکی بل دام یا دیر زیادت مشہور دا پا یو ای کے چی دا خبر ہونی کول پا کار پولا چشتا مطب خواہ پختانو دی وغی چی کم سے ہم گورن آغا بیا ڈریوری بی یا بچتا لو تب کی شاگا مطب دا بل چا دا انڈر چکم دے دا بل دا انسٹرکشن انڈر کار کئی نو دا یو پلیٹ فارم چکم دے من جوڑ کڑے دے و زمان دا ٹول ایڈمن چکم دی دی دیر زیادت مرس تکی او ایون چی دا نور پختانو بغیر سا مطلب بغیر سا دا آغای انوائٹ کئی دی کمیونٹی تا او دی ارگنزیشن تا او جاب سرچ کئی ولی چی دا دیکھ سا خوالکشتا چی ٹول سو گروپ سیفٹی مینیجرز دی سو چکم دے نو کمپنی سیفٹی مینیجرز دی سو گلوبل انی گروپ سیفٹی مینیجرز دی او آغای سر دیر زیادت اپرچونٹیز وی نو آغای تا چکم پوسٹ ملائیوی گی لکوس یو کنسٹرکشنز فیلڈ کی چکم نوی پروجیکٹ چکم دے ایوارڈ چکم ایک اپنی تا نو آغای تا چکم سیفٹی آفیسرز یا ایچ ایس سی انسپیکٹرز یا ایچ ایس سی مینیجرز آغای تا پکار وی نو بدقسمتی دا وجہ نہ کسان وینا او نہ آغا کسان کے ویم نو آغای آغا لیول کی نوی چی آغای مطلب آغای اپوائنٹ کی نو دا دی پلیٹ فارم مطلب صرف دا دے چی مونگ آغا پختانو چی کم ڈبل ایم اے یا کم LLB ڈگری ہولڈرز دی یا آگے دا دی قابل چی آگا کورسز ہو کی لکا ڈیفرنٹ کورسز نی بوش دے یا برٹش لیول کورسز دی مطلب یا نو دا سی کورسز نی دی چی آگا دی ایبل چی آگئی مطلب ہیڈ آف دا ہیلتھ اینڈ سیفٹی دا گشی نو سونا کسان چی سیفٹی مینیجرز دی یا ایڈمنز دی نو آگا دا خلق انکرش کئی او آگئی ریفرنس ترو مانے چی کم دے بلتا انی ریفرنس کئی چی آگئی پا آگا تیم کی انٹرویو ورکن آگا ڈیپن کئی دا آگئی پا دا غمان دی او آگا ڈیفنیٹلی آگئی دیر مطلب قابل خلق دی پختانا زمان دیر شاہ کوئی او پلیٹ فارم چیز دن آخر اگر خبر او پدی ختمو ما چی دا پلیٹ فارم صرف دا ہاں خلق دا پار دے چی کم آگا ایڈوکیٹڈ دی آگا ویل کولیفائیڈ دی او آگئی دا جاب دا پار لگیا دی نو مونگ دا آگئی دا پار بلکل دیز کے ناسیو آگئی بلکل ما سرا نعیم سرا زمان فول دے ایڈمن کسان دی کانٹیکٹ کولی شی مونگ سر چکم دے خپل نالج شیئر کولی شی مونگ سرا ایون دا خپل چکم دا آگئی پا کم نئی کم ویکنسیز دی او زمان پا کم نئی کم ویکنسیز دی مونگ آگئی اوپل سرا شیئر کولی شو او پا دی حساب بانے چکم دے مونگ اوپل تا جاب اور کولی شو دیر دیر مربانی شکریہ جی زبا لیک سلاودین صاحب تا زمان یو دیر خاص ایڈمن چی آگا پا دی دغی کی دیر زیاد کردار را کرے دے وائس پریزیڈنٹ آگئی چکم دے آگئی تو بس دا خواست کم چھ داگئی خپل دا خپل اظہار چکم دے ان خپل چکم اپینین سی داگئی اظہار ہو کی اول چھ دیر زیاد کار ہم پاگئی کرے داگئی اسلام علیکم جی ستاسو ڈرہ ڈرہ میں بھائی چھ تاسو ام رخپل کی متی وقت ہوئی سو مولا ام رخپل کی متی وقت آکو او مولا ام رخپل خیالات و اظہار و موقع را تھا نو جی چھ دا گروپ کم چھ دا چھ سی نل الحمدللہ دا مولا وڈو کے گروپ ہو دا واتس اپ او هغه چې دی که نه ټول چې څومره زموږ ایډمین نو ګروپ چې کسان دي ممبران دي د کنټریبیوشن سره الحمدلله اوس موږ سره مور دین 500-600 کسان دي او هغې چې دي که نه دې کې ډېر نوي نوي کسان هم شته او ټول هغې ته جوبونه ملو شو الحمدلله د دې ګروپ د تواسط سره او د دې وړو ملګرو د سپورټ سره او د ګایډلاینس د ګایډ سره دې ګایډ کړل نوي نوي کسان ته راشي نو هغې غریبانو ته ډېرې ډیفیکلټیز وي او هغې ته څه داسې مخکې هغه نه وي که نه چې هغه څوک سپورټ کړي یا څوک ګایډ کړي یا څوک داسې لکه څنګه زموږ سیفټي فیلډ نو دا یو غټه انډسټري ده په یو ای کې بلکې په جی سی سی کنټریز کې او دا انډسټري چې نن سبا ډېر سکوپ دی دی کې او چې کم کم کوالیفایډ هغه کسان دي نن سبا چې څوک هم ایجوکیټډ هایلي کوالیفایډ وي نو هغه هم تاسو خپل هم هغه کوئ د دې ویډیوګانې مونږ شیر کوو دې دپاره چې دې هغې دپاره یو ګایډ لاین وي هغې چې دي که نه دې فیلډ کې څنګه سیفټي کورسونه دي کم هغه دي دا وکړي او دلته راشي نو مونږ هغې دپاره ګایډ کوو مونږ هغه سپورټ کوو مونږ هیلپ کوو هغې ته جوب سرچنګ دپاره اسسټنټ چې څومره زموږ نه کېږي هغه مونږ کوو او د هغې په تھرو باندې الحمدلله زموږ ګروپ غټ شو دی کې کم از کم 50-60 کسان دي چې هغې ته جوبونه ملاو شو د دې ایډمن په هغه سره او د دې ګروپ په تواسط سره او دا زموږ ټولو لپاره یو غټ اچیومنټ دی او دا ټول کریډټ چې دی نو افکورس نعیم بھائی چې دی که نه دا خو زموږ فاؤنډر دی د دې ګروپ او دا چې کم هغه دی که نه یو دا خیر کار چې دی دا ابتدا د ده نه شوې وه او الحمدلله اوس چې دی که نه دا ټول ګروپ ملګري دي کې زموږ دا اوس موږ یو فیملی یو پہلے مونگ سوک نہ پی جانے اس الحمدللہ مونگ یو فیملی گونتی ہوں لیکن مونگ رونا گونتی ہوں او دا مونگ جے چرتا ہم دسی رشتہ دار یار دوست یا مر گرے یا سو جو بلی سوین آگے سر مونگ ہیلپ کو آگے تا مونگ مدد کو او دا گروپ الحمدللہ دیر خواہ اچیومنٹ او دیر خواہ آؤٹ پوٹی ورکڑل او دیر کمپیٹن او کوالیفائیڈ کسان او
فریش کسانو ټول لپاره دا یو غټ ډیر ښه پلیټ فارم دی او دې نه ټول ته فائدہ ده. السلام علیکم. زما نوم چې دی منیر خان دی، ګروپ ایڈمن یم. دا ګروپ چې دی جوړ شوی 31 اکتوبر 2017 باندې او یو مقصد دی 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 مقصد دا دی چې څومره پښتانه دی په یو کې دی او په گلف کې دی هغه پاکستان کې دی چې هغې مونږه سپورٹ کو. ډیر زیاته پروفیشنلی ویل کوالیفائیڈ دی خو هغې د فیلڈ نه خبر نه دی چې سی فیلڈ نه او کې چې سی فیلڈ ته روان شي نو هغې چې نو گیٹ کولو والا هغې سوچ نه وي. نو زموږ دا گروپ چې جوړ شوی دی زم کم ابجیکټیو نو هغه مونږه اچیو کړی دی الحمدللہ او فیوچر کې به انشاءالله همدغه شان دی کنٹینیو وي. مخکې مونږه یو بل نه پېژندو او اوس چې دی مونږ داسې یو لکه از فیملی او یو بل ښه سپورټ کوو کوآپریټ کوو. یو مو دې داسې ملګري دي چې هغې کمفورټ زون کې دي لکه څنګه زموږ جوهر صاحب وي چې هغې سیکیورټی فیلډ کې دي خو هغې رسک نه شي اخیستی کمفورٹ زون کې دي. هغې وایي چېره که دا جاب مونږ پرېښودو نو مونږ ته مخکې جاب ملو نه شي چې سی فیلډ کې نبوشې کړي وي ماسټر ډیگری ہولڈرز وي خو هغې کمفورٹ زون نه شي راوتی. نو هغې لپاره چې لکه مونږ یو دلته کې مونږ به هغې سپورټ کوو هغې به گائیډ کوو کم ځای کې اپرچونیټیز وي نو هغه به مونږ هغې ته وایو هغې به انشاءالله هغې ته مونږ جواب ورکوو. السلام علیکم. مخکې خو د کیو فنډرو پروڈکشن ډېره مننه دلته رالو مونږ ته د خپلو اظهار خپلو مو کرا او خپل ټایم قیمتي ټایم یې لږ راکړه. اصل کې زمونږ نن یونیورسٹی کو تقریبا یو کال پوره شو او مونږ چې کله سٹارټ اخیستی وو د دې گروپ سٹارټ چې کوم دی تقریبا میکسیمم 35-40 کسان نه شوی او الحمدللہ نن کال پس چې کوم دی تقریبا دا 450 تا زمونږ چې څومره گروپ ممبرس دی هغه ورسېده. نو د گروپ دغه زمونږ کوم مقصد دی کوم ابجیکټیو دی هغه آلریډي زمونږ ملګرو چې کوم دی هغې شیر کړه تاسو سره چې مطلب دا زمونږ چې کوم نیو کمرز دی یا داسې کسان چې کوالیفایډ دی جاب ورسره نشته یا داسې کسان چې جاب کې دي خو ایکسپیرینس یې نشته او څه قسمه هیلپ پکاري. نو چې کوم سینیئرس کسان دي مطلب دا هغې سایډ نه هیلپ او اسپیشلی کوم چې په ویزټ باندې کسان دي جاب لیست دي د هغې هیلپ کول چې ارز یې نه وي چې هغې څومره ایڈجسٹمنٹ مطلب دا هغې د جاب اپرچونیٹیز ہوگی تو جاب ملے اسے ڈیرا مننا. السلام علیکم. میں ناصر ریزورٹ کو نے پہلے کیو پروڈکشن شکریہ ادا کو مزے سے دو خبر کوم کہ دا نن سبا میڈیا ٹائم دے او دی کیو پروڈکشن پلیٹ فارم دا ټول پښتانه نو دی ریکویسٹ کوم اگر تاسو به مارات راتلې غو پلیز خپل اکیډمیک کوالیفیکیشن پہلے سٹرانگ کر اگے نه فست به تاسو دی وی ترازی نو مین پرابلم دا جو پښتانه خو ماشاءالله ډېر سید منی مړي خو هر څه دا خو خبرې مو کولې شو ایسا مین پرابلم سے اکیڈمیک کوالیفیکیشن ډېر وی کی اور وہی دل طرح شاید دا خبر بھی زوں امارات تا ورا شو راتوں سے زوں پیسے جمع کو پس دے پلیٹ فارم دا ٹول دا پختون دا ریکویسٹ کو مکم دا خبر یوری صحیح دا کو پلیز اگر تاسو یوی درا دے ایٹ لیسٹ خپل اکیڈمی کوالیفیکیشن نو سٹرانگ کرے پتہ سن طرح زے کہ تاسو مارکیٹ کی سو ایزیلی خلے شی او دا گروپ والڈی دا مارکیٹ ٹول خبرو کر زوں مین اٹینشن دا دے کہ چتن پختون گولی تو کوشش دا دے خپل زوں کہ زوں دے گروپ تھرو سره کامیابی کو. اوکے مننه. مدد زم ملګری وجود ته سره خپل خپل اړیو سړي ز خپل خیالات اظهار وکړو او ان شاء الله تعالی چې دا غونډه به وستر زیاتی کی کمی کی به ان شاء الله تعالی او چې دوی سو ان شاء الله تعالی نو اک به کوي مو په دې کې به هیڅ قسم لکه چې کوم دینو هغه شی نه لکه تاسو او یو سو خیبر به څه کوم خاص کر دو سیاست خبرې په دې کې نه دي سیاست په اړه کې چې کوم دي دا غلا غونډه کړه صرف دا کا هیل کول غواړي د پښتون هغه چې هر یو پښتون دی او ایجوکیٹڈ دے کنا یا نان ایجوکیٹڈ دے ان شاء اللہ تعالی چاہیے بم اگے بارے کم دی لکھ پورا ہیل تاس کوئی او بھائی کو دی کی چکن نے چانم سے کسم مسٹیک شے یا خبر راشن دی پچا بانی خنی لگی دلی من لگا د خپل کیو پروڈکشن طرف معذرت غواڑو بھائی او ساس کم سے خخول کمنٹ سی من دراو لگا ان شاء اللہ تعالی جی آغشان پروگرام بتا سے من کا وز کچ لگا دا 29 کسان نو چکن لگا دا تا سنن دا عدل دکی کسان دل دا 29 کسان چکن دا برو خدل دی مقصد دار چ زمون بوختانہ خلق چکم لگا ایجوکیٹڈ دی یا کم جاب دی یا چکم لگا خوخ پښتون باندې نغیدا غواړي وای چې لکه مونږ چې ګمنن دي خپل کته کو یا خپل کته ملګرو یا خپل کته رونو یا چې کم کسان دا سړي چې هغه ایجوکیټډ دي هغه هیلپ کول غواړي یا چې څوک چې تعلیم کول غواړي هغه تم سمسلي هغه کنټ کول چې بای لکه تعلیم کول غواړم خو ما دا پرابلم دي ان شاء الله تعالی چې هغه سر پوره پوره هیلپ کوي زما طرفه زما د ګروپ طرفه د ټول طرفه چې ګمنن ټول تاسو السلام علیکم والسلام. I'm a little bit of a